this which clock so they get it for Zava Sapa. Which is that I can't see it. Get it for Zava, get it. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گران دوستانو دغه الک چین می عبد الوارث دی د اشرف پوپل زوی دی اوس مال په کراچی اسپیټال کې دی چې د سخت تداوی لاندې دی او مور پلار یې د سخت مالی مشکلات سره مخامخ دی د ټولو دوستانو سره غوښتنه کوم چې اول د ټولو درمخه په دعاو کې یا ساتي دوهم د دغه ماشوم سره د مرستې سخت ارتیاسته نو ټول دوستان سره خوشتنه کوو چې دغه ماشوم سره د مرستې لاس راوغځوي او هر څوک چې په هر څون انداز مرسته کوي سي دغه ماشوم سره وکی تاسو ګورئ چې د په حدود د 2 میاشتې کې د ماشوم حالت وکم ځای ته راورسېدی نو دوستان ټول ته خوشتنه کوو چې دغه ویډیو د نور پورې هم شیر کړئ هغه دوستان که غواړي دغه ماشوم سره مرسته وکي پر دغه ټلیفون نمبر چې پر د سکرین باندې ده از ما سره چې په تماس کې سي که غواړي چې ډایرکټ فند راوستوي کوي سي د ای ترانسفر د لارې راوستوي جزاک الله